بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. عزتمند مسلمانانو ورونو او خويندو، امید لرم چې تاسو به روغ جوړ بئ او خوشحال بئ. زما د الله رب العزت نه دا دعا دا سوال دی چې تاسو چرته هم یې، الله رب العزت مو همیشه د پاره روغ جوړ خوشاله و آباد ساته، امین. عزتمندو، نن د یوې نوې او خاص وظیفې سره زه ستاسو مخکې حاضر یم. نن درته محترمو د جمعې مبارکې د شپې یو ډیره خاص او عظیم الشانه وظیفه بیانوم. محترمو، دا وظیفه د سورة الفاتحه او د سورة الاخلاص ډیره خاص او مجربه وظیفه ده. د هر ناممکن مشکل د پاره، د هر ناممکن پریشانی د پاره او د هغه حاجتونو د پاره چې هغه تاسو ته په نظر باندې ناممکن ښکاریږي او د زړه تمنا مو دا وي چې دا حاجت زما پوره شي، دا مقصد زما پوره شي، دا مشکل می ختم شي او دا پریشانی می ختم شي. ان شاء الله تعالی هر حاجت به الله جل شانه پوره کی، په هر کار کې به الله جل شانه کامیابی عطا فرمای کی. محترم او ډیر خاص عمل دی، ډیر مجرب ترین عمل دی، تجربی پکړی شوی دی، ډیر اثر کوونکی عمل دی. صرف او صرف د جمعې مبارکه پشپه باندې د عظیم الشان عمل تاسو وکي. زما عزتمندو، د ویډیو شروع کېدو نه مخکې تاسو ټولو ناظرینو سامعینو په خدمت کې دا درخواست دی، تاسو اسه هم ویډیو ګورئ، په اول ځل باندې مزما د چینل وزټ کړی وي او دا چینل ملا تر اوسه پورې سبسکرایب کړی ني، نو برای مهرباني دا چینل سبسکرایب کړئ. سبسکرایب سره خوا کې د ټلې والا نشان دی، دا تاسو کلیک کړئ او سلیکټ آل کړئ، د دې لپاره چې د هر راتلونکي ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته ملاويږي. ځکه چې زما عزتمندو، په دې چینل کې زه تاسو ته هر قسم مستند وظایف راوړم، هغه مستند وظایف چې مال خپل استادانو دغه اجازت راکړی دی. د دې نه علاوه زما عزتمندو، تاسو تعویذونه پکاروي، تاسو نقوش پکاروي، نو ما سره زما په واتس اپ نمبر باندې تاسو رابطه کولی شئ. محترمو، کچری تاسو دا عمل کول غواړئ، د جمعې مبارکه پشپه باندې تاسو دا عمل کول غواړئ، نو ویډیو اخیره پورې وګورئ او سکپ کوئ ما. زما عزتمندو، چې کله درته هم یو داسې مشکل، یو داسې پریشانی، یو داسې مسله، یو داسې حاجت مخې ته راشي چې ته هغې نه عاجز او د الله جل شانه مخلوق هم د هغې نه عاجز، دغه حاجت داسې وي چې هغه د انسان په وس کې نه وي، د انسان په طاقت کې نه وي، نو د هغې دپاره د عظیم الشان وظیفه وکړئ. ان شاء الله تعالی د جمعې مبارکې په شپه او بیا د جمعې مبارکې د شپې ځان له یو ډیر لوی فضیلت دی، یو ځان له ډیر لوی اهمیت دی، یو ځان له ډیر لوی مقام دی. دغه شان زما محترم د دې عظیم الشان وظیفې ځان ته ډیر خاص برکات او کمالات دي، او کله چې دا وظیفه تاسو د جمعې مبارکې په شپه باندې وکړئ، نو دې کمالات، برکات او کرشمات به تاسو په خپل سترګو باندې ووینئ چې الله رب العزت په خپل کلام پاک کې څومره عظیم الشان طاقت کې هو دی. او کلام پاک یو ډیر لوی عظیم ترین معجزه ده. محترمو، د الله جل شانه په کلام پاک کې ډیر زیات برکات پراته دي، لیکن کمی مونږ او تاسو کې دي، ځکه چې زمونږ یقین کامل نه دی، په الله جل شانه باندې بروسه او توکل زمونږ کمزور دی. نو مونږ ته په الله جل شانه او د الله رب العزت په کلام پاک باندې کامل یقین ساتل پکار دي، او په کامل یقین سره په توکل سره مونږه دا وظیفه وکړو. زما محترمو، چې مونږه کوم عمل هم کوو، د الله رب العزت د رضا د پاره کوو او اخلاص پاره کې شامل کو. زما محترمو، چې کوم عمل د الله رب العزت د رضا د پاره او کوم عمل کې اخلاص شامل وي، نو داغه برکات او ثمرات او فواید ډیر زیات وي. نو زما محترمو، چې مونږه کوم کار مونږه کوو، مونږه کوم عملم کوو چې د الله رب العزت د رضا د پاره کوو، نو مونږ ته د الله جل شانه په کلام پاک باندې او په الله رب العزت باندې کامل یقین ساتل پکار دي، او په کامل یقین سره، په کامل توکل سره مونږه دا وظیفه وکړو. زما عزتمندو، چې مونږه کوم عمل هم کوو،
هغه د الله رب العزت د رضا د پاره کو پاره کې اخلاص شامل وي. نو زما محترم او چې کم کار د الله رب العزت د رضا د پاره او په اخلاص سره وکړي شي نو د هغه برکات او ثمرات او فواید د هغه ډیر زیات وي. نو زما عزتمندو مونږ چې کوم عمل کو د الله رب العزت د رضا د پاره عمل کو خالص د الله رب العزت د پاره زما محترم مونږ یو عمل کو نو بیا به الله رب العزت زمونږ هغه ټول حاجتونه پوره کوي. خپل مقصدونو کې به الله جل شانه کامیابی مشکل او پریشانه به الله جل شانه ختمي. زما عزتمندو دا وظیفه زتا سوتا بیانوم. زما عزتمند اوس راځم وظیفه طرف ته ترتیب او طریقې کار زتا سوتا بیانوم. زما محترم دا وظیفه د سورۃ الفاتحه او د سورۃ الاخلاص ډیره خاص وظیفه ده. زما محترم سورۃ الفاتحه دا بچی ته ورزي او مونږه په هر یو موس کې په هر یو رکعت کې مونږه سورۃ الفاتحه وایو. ځکه چې زما عزتمندو د سورۃ الفاتحه نه بغیر منظم نکېږي. لا صلاة الا بفاتحه الكتاب یعنی د فاتحه الكتاب ام الكتاب یعنی سورۃ الفاتحه نه بغیر منظم نکېږي. زما عزتمندو تاسو دا وظیفه کول غواړئ خپل حاجتونه پورا کول غواړئ خپل مقصدونه تر سره کول غواړئ یا سبل سم مسله د مال او دولت تنګی ده د رزق تنګی ده قرضونو کې راګيري مشکلاتو کې راګيري یا د بهر ملک ته سم مسله ده بهر ملک کاروبار نشتا روزګار نشتا رهائش نشتا دلته په ملک کې سم مسائل دي کور کې جنگ جګړې دي پریشانای دي نفرتونه دي حسدونه دي. نو زما عزتمندو د ټولو مسلو د پاره تاسو دا عمل کولی شئ. زما عزتمندو د دې وظیفې طریقې کار څه دی؟ د دې طریقې کار ډیر زیات آسان دی. د وظیفه به تاسو د جمعې مبارکه پشپه باندې کوي. زما عزتمندو د جمعې مبارکه شپه عاصم د برکت والا ده او چې په دې کې بیا د سورۃ الفاتحه او سورۃ الاخلاص وظیفه وکړي شي نو د دې وظیفې برکات او ثمرات په بیا نور ډیر زیات شي. ډیر لوی عظیم الشان وظیفه به نه جوړ شي. نو زما محترم د جمعې پشپه باندې د ماخام مزنه پستا سو ته ټیم ملاويږي یا د ماسوتن مزنه پستا سو ته ټیم ملاويږي. د دواړو وختونو کې تاسو دا وظیفه کولای شئ. لومبه طریقې دا ده چې تاسو په 2 رکعات نفل وکړئ عاجزه سره خشوع وضو سره صحیح طریقې سره تاسو 2 رکعات نفل وکړئ او زما محترم بیا ورپسې دعا وکړئ چې الله پاکه دا 2 رکعات نفل ما وکړه د دې 2 رکعاتونو نفل ثواب حضرت حاضر علیه السلام او حضرت دانیال علیه السلام ته ورسه. یا الله پاکه د دې په ثواب په نیت باندې ما د 2 رکعات نفل وکړ. نو زما محترم او ثواب به حضرت حاضر علیه السلام او دانیال علیه السلام له ورو بخي. بیا به د دې نه پس زما عزتمندو 21 مرتبه یو شپره به تاسو درود شریف وایي. بیا به د دې نه پس تاسو سورۃ الفاتحه الحمد نواله ولضالین امین پورې 121 مرتبه یو سل یو شپره به سورۃ الفاتحه وایي. بیا به 3 پیره درود شریف وایي. کله چې مدرې پیره درود شریف ولستو نو بیا به 142 مرتبه یو سل 200 پیره به تاسو سورۃ الاخلاص وایي یعنی قل هو الله احد الله الصمد. کله چې مدا سورۃ مبارکه ولستو نو بیا به درود پاک بیا وایي 21 مرتبه یو شپره بیا درود شریف وایي او بیا به د الله رب العزت په دربار کې دعا د پر لاس پورته کې انتهایی عاجزه سره توجه دیان سره به د الله رب العزت نه د خپل مسایلو د حل کېدو لپاره دعاګانې وغواړي. ان شاء الله تعالی ډیر مجرب ترين او عظیم الشان عالی شان وظیفه ده ضرور تاسو دا وکړئ. زما محترم امید لرم چې دا ویډیو دا وظیفه بس تاسو ډیره زیاته خوښی وي. ویډیو مو خوښی ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ. ملاوي ګم بتاو سره بل ویډیو کې بل وظیفه سره